بعد نن به انشاء الله هب تقسام کی بل قسم لفیف دائی تعریف او دائی قسم نہ بیانے گی. لفیف سے تو وہی لفیف اغا کلمہ دا چپائے کے دو حروف علت راغلی وی لنمخ کی تاسو مثال اجوف او ناقص الستل پائے کی یو حرف علت راغلی و پسر کے راغلی وی تر مثال وی چھ پمس کے راغلی وی تو اجوف وی چھ پاخر کے راغلی اے تو وہی ناقص. اسو لفیف ستوئی لفیف آ کلمہ دا چھ پائے کے دو حروف علت راغلی وی اس کچرے دا دو حروف علت یو دفاع مقابلہ کے ہو اور یو دا لام مقابلہ کے ہو بیا تو لفیف مفروق یعنی جدا جدا راغلی ہو یو سر کے راغل ہو پاخر کے راغل ہو یو دفاع مقابلہ کے ہو بل دا لام مقابلہ کے ہو بے ہوتے لفیف مفروق مفروق ہوتا ہوئی مفروق مانا جدا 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 شوی ہوئی لگا گو رہی وقیون دا یو کلمہ دا ندی وزن دی فعلن اس گوری منصر دفاع مقابلہ کی وو دے نائن مقابلہ کی قاف دے للام مقابلہ کی ایادہ اس منصرہ پر وقیون کی دو حروف علت تھی سر کی وو دے اور باخر کی ایادہ دا وو دفاع مقابلہ کی دے او دایا للام مقابلہ کی دا او تاسو بھی چکل دفاع او لام مقابلہ کی حروف علت بھی ایتوی لفیف او اغا لفیف بیا لفیف مفروق دے زکا دا دو حروف علت چی پا یو کلمہ کی راغلی دی دا جدا جدا دی یو بلنا لری دی نو چی کل دو حروف علت یو بلنا جدا جدا راشی پا یو کلمہ کی یو دفاع مکاملہ کی بھی بل دلا مکاملہ کی بھی ایتوی لفیف مفروق دا دا اسم مثال لے او دا دا فعل مثال لے وقایا وگوری وقایا کی هم دو حروف علت دی یو واو دی بل یادا واو دا فا مقابلہ کی دی او یاد اللہ مقابلہ کی دا دی وجنا وقایا دا هم لفیف مفروق شو یا لفیف مقرون مقرون مانا پی وست یو زی یو کلمہ داس نشی بے کہ دو حروف علت تی خدا دو حروف علت چی دی دا یو دا عین مقابلہ کی دی او یو حرف علت اللہ مقابلہ کی دی یا یو حرف علت دفاع مقابلہ کی دے بل دائن مقابلہ کی دے یعنی یوزی دی یا دو سر کی راغلی دی یا دو آخر کی راغلی دی لگا گو رہی طویون طویون دا یو کلمہ دا وزن دے فعلون اس گوری وطا وزن طویون کی دو حروف علت دی یو وو دی او بل یادا اس دا دو حروف علت چی دی دا یوزی راغلی دی خیالم دے وطا گوری دفاع مقابلہ کی تو آدھا دائن مقابلہ کی واو دے او دلام مقابلہ کی یادہ اس منصرہ دائن او دلام مقابلہ کی دو حروف علت راغلی دی یو بو دے بل یادہ دو حروف علت چراش تاس ہوا ویلی دی تبی لفیفو خوص چونکہ یو زیر آغلی دی بیادہ پا لفیف کی لفیف مقرون دے نو دا سشو دا لفیف مقرون شو زکا دو حروف علت راغلی دی او دو حروف علت یو زیر آغلی دی یا دا فیل مثال طوایا لیکن دو حروف علت تی او دو حروف علت دوانا دا یو زیر آغلی دی یو دو عین مقابلہ کی دی بل دا یا اللہ مقابلہ کی دی اگری دا وو دا دی عین مقابلہ کی دی او دا یا دا اللہ مقابلہ کی دا نو طوایا دا هم لفیف مقرون دی یا چې هغه حروف علت په سر کې راغلي وي د فا او د عین مقابله کې راغلي وي دا خو هغه مثالونه وو چې کوم د عین او لام مقابله کې وي اوس هغه مثال چې هغه د فا او د عین مقابله کې وي یعنې په سر کې وي لکه ګوري ویلون ویلون دا یو کلمه ده دې کې دو حروف علت دي یو وو دی بله یا ده خو دا وو چې دی دا د فا مقابله کې دي او دا یا دا د عین مقابله کې ده نو بسر کے رالے لکھنا او باخر کے لام راغی نو دا هم لفیف تے خو لفیف مقرون دے زکا چو دو روپے علت یو زیر آغلی نو آسان خبرہ چی کل دو روپے علت وی او غائب ولن جدا جدا وی پیو کلمہ کی وی دے توی لفیف مفروق او چی کل یو زی وی پیو کلمہ کی وی بیو توی لفیف مقرون نو دا لفیف دا آگا کسمونا امیلہ مساسو بیاد شوی وی
اللہ دے منتاز دے دن سمجھ رہا کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.